बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम ऑफ बायोलॉजी क्लास 8 साइंस थे यूरो नंबर 7 د सरकारी स्कूल किताब दे پای کې مونږه ایسیډز بیس او دغه نه علاوه سالټ شې دي هغه مونږه شروع کړو ایسیډز مونږه وی بیا الکلیز وی دغه نه علاوه سالټ وی بیا دغه مونږه پراپرټیز وی وس مونږه د دې یوز وایو چې یوزز اف ایسیډز یوزز اف بیسز اینڈ یوز اف سالټس دي آنلاین مرغسته دي یوزز اف ایسیډز ایسیډز چې د تیزابیت یا تیزاب مونږه په کلاس 8 ساينس کې د ایسیډز په باره کې مونږ وی خو مونږ د خوراک په لیول د فود لیول په دې یوزز اف ایسیډ کې یعنی په دې ټاپک کې بعد د خوراک نه هټ کر جنرال اگزامپل چې دی هغه تاسو لا درکړلی نو یوز اف ایسیډ کې اونلاین راغسته د اسیټیک ایسیډ فارمولې دا CH3COOH وینیګر په سرکه کې دایي د اسیټیک ایسیډ اسیټیک ایسیډ زیاتره په خوراک کې استعماليږي لکه سړی خوراک کوي او سلاد ځانه جوړ کړي نو په سلاد کې د سرکه واچي یا تاسو خیال کړئ چې کله سړی لوبیا خوري یا د غنمو شوپړ خوري نو باقي دا سرکه واچي وینیګر پدې کې کم ایسیډ دی پدې کې اسیټیک ایسیډ دی د خوند لپاره یعنی د فلیور لپاره دا غنې علاوه کله چې څوک اچار جوړي تاسو به خیال کړئ نو باقي سرکه واچي ناغه د اچار د خوند چې دا بدلی نه اول خبر دا شو چې دا مونږ په خوراک کې استعمالو نو په خوراک کې د اسیټیک ایسیډ چې دا مونږ دې ته وایو په سرکه کې استعماليږي په سلادو کې د ذائقې لپاره او په اچار کې د استعمال ډیری دا غنې علاوه هایدروکلوریک ایسیډ کوم ته چې مونږه HCl وایو HCl کم تیزاب چې دي دا زموږ په جسم کې په معده کې دننه پیدا کیږي دا ډیر زیات خطرناک همي موږ له ډایجیشن کې هیلپ ورکوي خطرناک دونه کې انسان بلیډ اخري پکې من چې د شیو کوي جامد کوي او هغه معده ته لاړ شي نو دغه هم ذره ذره کوي خو چل پکې سره چل پکې دا دی چې زموږ معده ته ولې نقصان نه رسي ځکه چې زموږ د معده دننه طرف ته کوم والز چې دي ناغه په صحیح طریقه باندې الله پاک دې ډیزاین کړی دي چې دا HCl زموږ معده ته چې د نقصان نشي رسولای هغه والز چې دي ناغه د ډیر زیات مضبوط جوړ کړل وس HCl چې کله خارجي کې نو د ګیسټریک جوس کې دا خارجي کې په ګیسټریک جوس کې د HCl چې د پراتی په معده کې خارج شي او د خوراک په هضم کې چې د مدد ورکړي دا غنه علاوه جنرال اگزامپل دا دی چې کم آټو موبایلز دي پاکه ډایلوټ سلفیوریک ایسیډ کم لیډ بیټری چې دی هغه ته مونږ وایو په آټو موبایل گاډو په د استعمال ډیری دا غنه علاوه په کورونو کې د استعمال ډیری په دغه کې چې کم تیزابیت استعماليږي هغه ته ویل کېږي ډایلوټ سلفیوریک ایسیډ یاد ساتئ سکرین شاټ یې بل زموږ سره سلفیوریک ایسیډ دی سلفیوریک ایسیډ استعماليږي په فرټلایزر کې هغه شی زونه چې موږ زمکه لور کو پزمکه کې هغه زرخیزي پیدا کوي ناغه ته موږ فرټلایزر وایو نو په دغه کې د سلفیوریک ایسیډ استعمالي دا غنه علاوه آرټیفیشل فایبرز سنتټیک فایبر ټیکسټایل انډستریز کې د استعمال ډیری کپڑے چې کوم صنعتي پاکي دا استعماليږي سلفیوریک ایسیډ دا غنه علاوه پینټس اینڈ ډایز په پینټس اینڈ ډایز باندې ځان پوه کې پینټس موږ رنگونو ته وایو ډایز هم رنگونو ته وایي خو پینټ هغه سیس د پاره موږ استعمالو چې کم سیس د لرګي نه جوړي کم سیس د وسپنې نه جوړي او موږ په لپاسه کورینګ چړاوو نو هغه موږ پینټ ورکو ډایز هم د پینټ یو قسم دی خو ډایز دا چل کوي دا چې کله موږ یو سیس لور کو نو کور هم جوړ کی او باقاعده د غسیز حصہ جوړ شي خو چې کله تاسو پینټ ورکي ناغه چې کله کور جوړ کی نو لږ ورځ بعد د بیا جدا کیږي خو پینټ شي ډایز شي دا نه جدا کیږي نو په دې دوه کې هم د سلفیوریک ایسیډ استعمال لري دا غني لور ریفاینینګ اف پټرولیم کم پټرول چې دی هغه مونږ جدا کو هغه مونږ ریفاین کو ناغه ته ریفاینینګ اف پټرولیم وای نه پدې کې د سلفیوریک ایسیډ څه کار دی سلفیوریک ایسیډ په کې دا کار دی الکایلیشن کې دا استعماليږي یا ایز ا کټلز دا کار کوي سمال مالیکول راغونډي غټ پالیمر چې دی هغه ته جوړي د سلفیوریک ایسیډ په کې جست دغه کار دی ایز ا کټلز چې دی دا استعماليږي دا غنه علاوه سیټریک ایسیډ دا هم د خوراک کې دا استعماليږي په دې کې اسیټیک ایسیډ په فود کې استعماليږي سیټریک ایسیډ هم زموږ سره په میوو کې خاص کر چې کم تروي میوي لکه لیمبو شو دا غني علاوه لیمبو هم میوو کې ناراضي خو دا پای کې موجودي دا غني علاوه سنتري شوی نو پاکي سیټریک ایسیډ چې دی دا موجودي کم چې تروي خور کوي اورنجز فلیورینګ لپاره یعنی د ذائقې لپاره په کچالانو کم چاټ چې سره جوړي نو پاکي سنتري دغه چې کم جوس دی هغه کې سیکریټ کوي دا غني علاوه سوسز یعنی سوپ او اچار دا غي د پریزرویشن لپاره چې د سیټریک ایسیډ استعمال چې دی کیږي دا دوانه چې دی محفوظ شي بل زموږ سره پاسپورټ ایسیډ دی دا په کولا ډرینکس استعماليږي او کاربونیک ایسیډ چې دی په پیزي ډرینکس استعماليږي پیزي ډرینکس هغه ډرینکس دي کوم بوتل چې تاسو سکئ د فلیور لپاره د ذائقې لپاره یا د خوراک د هضمي لپاره خوراک نه هضمي نقصان ده سیس دی خو تاسو خیال کړئ زیاتره بوتل داسې چې پکې ببل جوړیږي ازک شانتي چې دی دغه نه پاسي او د زور کوي ناغه ته موږ پیزي ډرینکس وایو او کولا ډرینکس هغه دي چې کم زور نه کوي ببلز پکې د زیاتره نه جوړیږي ناغه زما سره کولا ډرینکس دي
نو فاسفورک اسید کولا ډرینکس استعمالیږي، کاربونیک اسید په پیزي ډرینکس استعمالیږي. بیا نایټریک اسید دی، نایټریک اسید چې د هم په فرټلایزر کې استعمالیږي. دا غنه علاوه ایکسپلوزیو کم چې بارود وغیرہ دی هغه ته موږ ایکسپلوزیو وایو، نو پاکه دا نایټریک اسید چې دی هغه استعمالیږي. یو پیره ته خلاصې مغو کړي اسیټیک اسید په خوراک کې استعمالیږي، په سلاد جوړولو کې د ذائقې لپاره او د اچار په جوړولو کې اسیټیک اسید استعمالیږي. هایدروکلوریک اسید زموږ چې کومه معده ده هغه خارجي ټیک شو سیکریټډ بای سټمک د ګیسټریک جوس په شکل باندې چې خارج شي او ګیسټریک جوس کې زموږ سره ایسیل. ډایلوټ سلفیوریک اسید اټوموبایل ګاډو چې کوم بیټری پاکي استعمالیږي. سلفیوریک اسید چې په فرټلایزر کې، په ټیکسټایل انډستریز کې، په پینټس اینډ ډایز کې، ریفاینینګ او پټرولیم لپاره استعمالیږي. سټریک اسید چې د فلیور لپاره، ساس اینډ پیکلز د محفوظ کولو لپاره. کم فاسفورک اسید چې د کولا ډرینکس کې استعمالیږي، کاربونیک ډرینکس کې په پیزي فاسفورک اسید چې په کولا ډرینکس استعمالیږي، کاربونیک اسید چې د په پیزي ډرینکس استعمالیږي، او نایټریک اسید چې د فرټلایزر لپاره او د ایکسپلوزیو لپاره چې هغه استعمالیږي. په دې بچي موضوع تاسو ته یوزز اف بیسز وایم، دا غنه علاوه یوزز اف سالټ چې دی تاسو ته وایم. کپرز کې شارټ کوېسچن به راځي نو تاسو ته وایي چې what are the uses of acids, what are the uses of bases, what are the uses of salts. کله کوېسچن به راځي نو تاسو ته به شي راځي چې write the uses of acid, base and salt. د دې موږ مخکې پراپرټیز وي چې د اسید څه پراپرټیز دي، د بیس څه پراپرټیز دي، د هغې نه سالټ څه پراپرټیز دي، او د هغې نه مخکې موږ د درې واړو لږ شان چې د انټروډکشن وي. که په دې څیزونو تاسو پوه شوئ نو کلاس 10 کیمسټري کې، کلاس 12 کیمسټري کې تاسو ته چې بیا ډېر زیات اسانه د دې نه جست د آیډیا چې دی په خپل ذهن کې کېږي او الته کې په داسې څیزونه بیا بالکل په تفصیل باندې، خو صرف تاسو ته نه پته چې اسید څه ته وي، بیس څه ته وي، الکلیز چې دی هغه څه ته وي. نو په امید کوم په دې تاسو پوه شوي یئ. نو په دې لیکچر کې چې دی کپرس کسي او ټکي ګرانی هغه تاسو ماته په کمنټ کې وایي. که تاسو پوهیږئ هم ماته په کمنټ کې وایي، یا تاسو ماته ووایئ تاسو پوه شئ، نو د دې نه چې موږ ته حوصله افزایي میلاویږي. انشاءالله په دې پسې ورپسې د پوره بک چې دی دا په دې چوټیانو کې چې دی تاسو ته ختم کړم. د دې ایکسرسایز یې معنی دي کړي، یو ایکسرسایز به ته شروع کړم. تاسو په دې بک کې چې کوم ایکسرسایز دی په دې کې ور بک دی سټرکچر کوېسچن دی پکې، هغه کوېسچن چې دی هغه به ته حل کړم. د هغې نه علاوه ډایګرام به ته جدا کړم. بیا به هر ټاپک چې کوم MCQs جوړي یا به جدا کړم. خو دې پورې لا چې کوم کلاس ساينس کلاس 8 ساينس کوم بک ته، یا کلاس 7 دی، کلاس 6 ته دی، په شان بل خپل بک چې دی هغه نشته. نو زه وایم چې دا څونه بوکس چې د 2023 پورې د ساينس راغلي دي نو د دې په شان بوکس پکې نشته، ځکه چې په دې کې چې کوم فزیکس دی، په دې کې کوم کیمستري ده، په دې کې بل کوم بایولوژي ده. دا چې تاسو وایي نو په کلاس 9 بایولوژي، کلاس 10 کیمستري یا کلاس 9 10 کوم فزیکس کتابونه چې دي نو باقي به تاسو ته ډېره زیاته چې دی اساني. نو چې کوم لیکچر در کوم دا غن ځان سکرین شاټ علي د نوټس په شکل کې ځان په کاپي کې چې دی نوٹ کوئ. کم سیسکم تاسو ته مشکلی ماته په کمنټ کې وایي. کمنټ جواب چې دی هغه پاسې ملنه زه هر یو کس لرم، زه به کوشش کوم کمنټ جواب چې دی په وخت باندې یا لیټي، خو زه به کوشش کوم چې هغه جواب چې دی زه تاسو له درکم. خو تاسو یو کار کوئ، د هر سړي سره دا سهولت چې دی نه، نو تاسو صرف شیر کوئ. چاته چینل باره کې پته نه نو تاسو ویډیو شیر کوئ، صرف د دې خاطره چې څوک څه زده کړي. زما لپاره مه شیر کوئ، خو صرف د دې خاطره چې څوک چې دی هغه څه زده کړي نو تاسو هم پیدا کم نور کم سټوډنټان چې دي هغه ته هم پیدا د ټیوشن چارج چې دی هغه نه کېږي، نو ته ډېر زیات اساني. نو امید کوم پوه شئ به نور ملګرو سره ضرور شیر کوئ. میلاو شو د بل خپل لیکچر سره. ثانک یو ډېر مننه.